بسم الله الرحمن الرحیم. اوس په دې ویډیو کې دا تیر شوی ویډیو کې چې کوم موږ دا انټر راوټینګ یوزینګ لایر 3 سویچ وکړو. اوس په دې کې موږ دا ګورو چې یاره دا ویلینې به بهر دنیا کو پرس کا سپوز دا زم سره راوټر لګېدلی دی او د دې راوټر سره موږ یو سرور ځانه ولګو، دا زم سرور لګېدلی دی. نو د دې سره به دی کمیونیکیشن څنګه کوي، یا د بهر چې کوم سرور دی ته څنګه پته لګي چې یاره دلته کې زموږ سره مختلف ویلینې لګېدلي دي. اوس د هغې دپاره به موږ څنګه طریقه کوو، نو هغه زده کوو. اوس موږ دا کنیکټیویټي وکړه. کنیکټیویټي دپاره به دا یو زموږ سره چې کوم سرور دی که نه، دل به زه آی پي ورکړم 200.100.100.50 او /24. ټیک شو. دغسې د دې ځي آی پي اډرس به شي، دا چې کوم ځای دی که نه دلته به شي 200.100.100.1 او دا به د دې سرور ډیفالټ ګیټ شي. د دې دواړو په منځ کې به زه 172.16.30.1 یو طرف ته به 1/24 آی پي ورکړم، دې ځای کې به دا ورکړم او دلته کې به بیا سیم آی پي ورکړم، خو دا به زه څه کړم، دا 1 دی او هغه به 2 کومه. ټیک شو. دا به زموږ سره سمپل شي 30.2 وشي. نو دا آی پي اډرسز به ورته زه اساین کړم. اول خو دا آی پي اډرسز اساین کوو. اولنی دله دا آی پي ډاټ 50 آی پي ورکول غواړي. سرور ته به موږ لاړ شو، ډیسکټاپ ته به لاړ شو، آی پي اډرس ته به لاړ شو. 200.100.100.50 آی پي شوله ده. ټیک شو. او 200.100.1 به د ډیفالټ ګیټ وی شي. ټیک شو. دا موږ وکړو. اوس دې راوټر ته ځو، د دې راوټر دې انټرفیس له آی پي ورکو. انټرفیس له به څنګه آی پي ورکو، دې ته به موږ لاړ شو. نو ټیک شو. په دې کې به ګیګا بیټ 00 ته ځو. انیبل کنفیګریشن ټرمینل هوسټ نوم موږ ورکو، سپوز دا زم د اسلام آباد سرور د آی اس ال ورکو او انټرفیس ګیګا بیټ 00 او 0 ته لاړو. دا چې کوم انټرفیس دی که نه دله دا آی پي ورکول غواړي. نو آی پي اډرس 200.100.100.1 255.255.255.0 او نو شټ ډاون. دا زموږ سره ګرین شو، دا طرف زموږ سره اپ شو. دې طرف له اوس آی پي ورکول غواړي دا ګیګا بیټ 001 له. نو انټرفیس ګیګا بیټ 00 او 1 ته موږ لاړو. هغې له به آی پي اډرس ورکو. که تاسو وګورئ دا آی پي اډرس ورکول غواړي، نو دله به آی پي اډرس ورکو 172.16.30.2 له موږ ورکو او 255 څه به ورکو 255.2 نمبر وروسته ورکو 255.255.255.0 او نو شټ ډاون. دا به هم زموږ سره اپ شي. ټیک شو. الان صرف موږ آی پي یوز کوو. اوس په دې سویچ کې F03 له آی پي اډرس ورکو 172.16.30.1 خو سویچ چونکې بای ډیفالټ دا دې کې هم دې کې بای ډیفالټ دې چې څومره هم انټرفیس دی د لایر 2 په شانتي کار کوي. نو که موږ انټرفیس F03 ته د لاړ شو که نه F03 ته موږ لاړ شو. کوم انټرفیس ته موږ لاړو؟ دې انټرفیس ته موږ لاړو. دا F03 چې دی که نه دې ته لاړو. د آی پي اډرس وخت سره نه پیژني. تاسو که وګورئ که نه زه آی پي اډرس ورکوم، د آی پي اډرس کمانډ سره نه پیژني. د یې وجه دا ده چې دا انټرفیس کرنټلی د لایر 2 په شان کار کوي. د دې د لایر 2 نه لایر 3 ته د اړولو طریقه دا ده چې دې کې موږ یو کمانډ ورکو نو سویچ پورټ. نو سویچ پورټ چې دا ورکو نو دا انټرفیس به زموږ سره وګورئ که نه د ډاون شو او بیا اپ شو. اوس د لایر 3 په شان کار شروع کړو. اوس په د آی پي اډرس پیژني. نو آی پي اډرس اوس پیژني نو 172.16.30.1 255.255.255.0 او نو شټ ډاون. دې له موږ هم آی پي ورکړه. اولنی سټپ زموږ کمپلیټ شو چې کله موږ دې ټول آی پیز چې دي هغه اساین کړو، سرور ته هم انټرفیسز ته هم. اوس بل سټپ پکې زموږ سره دا دی
چې چونکې دا یو سویچ چې دی کنه دا layer 3 سویچ دی. دی اوس ګوره ته زموږ سره دا ویلین هم پیژني دا نیټورک هم پیژني خو دا نیټورک نه پیژني. دقسې دا راوټر چې دی دا نیټورک پیژني دا پیژني خو ویلین نه پیژني. نو د دې لپاره بیا دوه طریقې دي، یو سټیټیک راوټینګ دی یو ډاینامیک. موږ به ډاینامیک راوټینګ استعمال کو او او اس پی اف په امپلیمنٹ کو. اس پی اف امپلیمنٹ کولو طریقه دا ده کنه دا د ډاینامیک راوټینګ لپاره چې دا سویچونه راوټر یو بل وپیژني. نو دا لپاره به راوټر او اس پی اف موږ ول تھریډ نوم ورکو 10 ټیک شو. خو په دې کې به ته موږ صرف نیټورک کې وخو ټیک شو. کمی نیټورک کې layer 3 سویچ کې زه لګیم یو بوته 20.0 10.0 او 172 زه تم دا درې نیټورک کې د عمل اډورټایز کوي. یو دی 172.16.30.0 او چې کوم سبنیټ ماسک دی کنه نو د دې خو ډېر غټ اوږده قصه سره هم به الټا ورکو 0.0.0.255 او ایریا ټیک شو. سبنیټ ماسک چې دی کنه موږ 255.255.0 ورکو نو دا به الټا کو دا پرې طریقو دا یو نیټورک ته مو خو چې دا مال اډورټایز کا بل بو ته زو خم چې 192.168.10.0 چې کوم مثلا دی ویلین 10 دی 0.0.0.255 او ایریا 0 دا اډورټایز کا. بل نیټورک چې دی هغه دی 192.168.20.0.0.255 او ایریا 0 دا درې نیټورک مال زوته اډورټایز دی به د هغه نایبر سره دا نیټورک شیر کوي چې کم باندې او اس پی اف امپلیمنٹ الان سات دی کې او اس پی اف نه امپلیمنٹ نو دی کې مو او اس پی اف امپلیمنٹ کې د سره شیر کی. نو او اس پی اف په دی کې پسنګ امپلیمنٹ کو موږ بلار شو ایگزیټ ګلوبل کنفیګریشن ته او راوټر او اس پی اف الته مو 10 ورکړو آی ډی الته مو ورکو بیا داینه ورسته نیټورک په ته موږ خو 192 سوري د سره چې کوم نیټورک دی کنه د سره یو نیټورک ته 200.100.100.0 او 0.0.0.255 او ایریا 0 موږ ته یو مل دا اډورټایز کا. بل نیټورک د سره لګیدل دی دې طرف ته چې کوم نیټورک دا خدای یو نیټورک دې طرف ته 172.16.30 کنه نو 172.16.30.0 0.0.0.255 ایریا 0 دا دوه نیټورک زرته مال اډورټایز کا. لک سات بعد به د اډورټایز کی د دې راوټینګ ټیبل چې اوس موږ وګورو کنه نو د دې راوټینګ ټیبل کې به دغه نیټورک راغلی شو آی پی راوټ شو آی پی راوټ کې کو تاسو وګورئ کنه الان سات لا نو راغلی ټیک شو. خو اوس او اس پی اف چې د اډجسنسي پروسس آی ډی نایبر چې دی هغه الوکیټ کو اول لا نو راغلی. اوس چې په دوباره شو آی پی راوټ موږ وګورو اوس پکې راغلی ټیک شو. دا نیټورک ته پیجن دا 200 والا نیټورک دو دا د او اس پی اف په ترو باندې دی او مطلب درې سو او اس پی اف دلته ویله فاصله کلی داره او مطلب درې او اس پی اف په ترو باندې دا پیجن دغه سي د ویلین نه پیجن دی نو د تا مې دی اډورټایزمنت شوی دی ټیک شو. اوس د وګورو چې د راوټینګ ټیبل کې څه پیجندري شو آی پی راوټ شو آی پی راوټ کو تاسو وګورئ کنه نو دا زم سره د دوه نیټورک وګورئ دوه ویلین دلته کې دا ایسته کړی دي او دوه سره ډایرکټلی کنیکټډ دي. نو زم سره زمونږه په دې طریقه باندې د بهر دنیا سره د اوس کمیونیکیشن کولای شي دا سرور ته لاړ شي سرویسز ته لاړ شي او ایچ ټی ټی پی چې دی هغه آن دی او مین پیج د دا ایډیټ کوي په دې کې اصل کې زم وایي چې سپوز زمګه ویب سرور دی ټیک شو. اوس دا ویب سرور چې دی کنه نو په دې کې موږ وایو موږ پکې خپل یو ټیګ اډ کوو h1 ټیګ شو h1 ټیګ شو او دا h1 ټیګ چې دی د سلیش h1 دا html سمپل ټیګ پکې اډ کوو چې this is my Cisco web server سمپل یو پکې دا اډ کو او دا لاندې وګورئ دا سیو بٹن چې دا وګورئ اوکې به کو دا زم سره لاندې سیو بٹن دا دی دا سیو بٹن وګورئ یس پې کوي او بند پې
اوس ګورئ که نه چې یاره دا اول خو وګورو چې دا د دې ګورئ دا VLAN 10 آیا دلته کمیونیکیشن کولی شي؟ اوله خو به ان پروګرس فیل دې ته به لږ څه ورکوو چې دا ټپالو چې خپله زده کړي سکسسفل شو. ټیک شو. دقسې VLAN 10 چې دی د 20 سره هم کمیونیکیشن سکسسفل دی. دا VLAN 10 د دې 20 سره هم لږ ساعت بعد وګورئ 10 د 20 سره هم سکسسفل دی. داسې دا 20 چې دی دا هم ویب سرور اکسس کولی شي، یعنې اکسس کولی شي. څنګه کو فرض کړه موږ وایو چې ویب سرور دا سپوز دا ویب سرور اکسس کوي. د دې ویب سرور آی ډي ده 200.100.100.50. نو تاسو به د دې پی سي کې یو پی سي مراوس پی سي 1 دی، ډیسکټاپ ته به لاړ شئ، ویب براوزر ته به لاړ شئ. ټیک شو. ویب براوزر ته چې لاړ شئ که نه نو ویب براوزر کې به ورکئ 200.100.100.50 انټر کئ. نه دا زم سره سیسکو this is my سیسکو ویب سرور. دا به کې موږ خپل اډ کړو او دا له پاسه کوډینګ چې دی دا خپل کوډینګ دی. هلو ورلد والا دی ایمیج دی د سیسکو ایمیج به اوس دلته راشي. سیسکو ایمیج دی دا ستا ویب سرور دی کې ویب سرور ته موږ ځان خپل امپلیمنٹ کو او اکسیسیبل دی. په دې طریقه دا زم سره سویچ ورچوال انټرفیس آلریډي جوړ شوی خو دا ویلین به بهر دنیا سره څنګه کمیونیکیشن کوي. بل مین خبره پکې دا ده چې دا F03 والا چې کوم زم سره پورټ دی که نه نو دا اصل کې Layer 2 دی به Layer 3 ته څنګه والوي نو سویچ پورټ کمانډ به ورکړو.